بسم الله الرحمن الرحیم. زه د باجوړ د حسبان الله میډیا سیل او د هغوی ګروپ اف میډیا پرسنل د هغوی د زړه د کومې هرکلی ادا کوم، شکریه ورته وایم او د هغوی چې دی د زړه د تله احسان هم ادا کوم او خراج تحسین ورته پیش کوم چې هغوی د ټولو نه مخکې په فاټا کې د باجوړ دپاره د درېیمې حلقې مطالبه چې دی د هغوی کړې وه او هغه حلقه چې دی نه MNS کړې وه نه چې دی سیاسي ګوندونو کړې وه. زه د خپله د یو سیاسي ګوند مشر یم، موږ هم دغه حلقې مطالبه نه وه کړې ځکه چې دا موږ ته اډو پاسبل ښکارېدله نه، خو دا ستاسو یو کاوش و، ستاسو یو محنت و. د دې دپاره زه تاسو ته خراج تحسین پیش کوم. انشاءالله تعالی د درېیمې حلقې د راتلو سبا زموږ مسلې چې دی د هغې په ستونزې او اورورو کې چې دی د قوم ډېر زیات غټ کردار ادا کیږي. مخکې کو فرض که دلته د دوه MNA سره 10 کولونه راتلل یا لکه هغوی 10 کولونه جوړولی شو، اوس به 15 جوړېږي. کو مخکې چې دی 50 کروڑ فنډ راته اوس به چې دی 75 کروڑ فنډ راځي یا به د هغې نه سیوا وي. نو چې څومره فنډ راځي څومره ډیولپمنټل کارونه زیات کیږي نو د علاقې مشرانو ته به مساني، سیاسي ګوندونو ته به مساني، MNS ته به مساني او عوامو ته به مساني. نو زه تاسو ته خراج تحسین پیش کوم. حلقه بندیانې چې شوي زیاتره خلک وایي چې دا تقسیم کار ټیک نه دی شوی، دې ته پس نظر وکړو. جی داسې چل دی چې دا کوم تقسیم چې شوی دی دا د آبادیانو په بیس باندې شوی دی. 3 لاک د 3 لاک اباف آبادي چې ده دا د NA42 ده، د 3 لاک اباف آبادي چې ده دا د NA41 ده، 3 لاک او اباف د هغې نه آبادي چې کومه ده دا د NA40 ده. نو په هغې کې خامخا چې دی لکه داسې حلقه بندیانې کېږي چې هغې کې کله ځینې نیم ټایم کې دا غلطي وشي چې یو قوم چې دی هغه د بلې حلقې سره لاړ شي. خو دا ټول چې دی لکه مطلب خدمت چې دی که څوک د چا کولی غواړي نو هغه چې دی لکه یا خو ځینې داسې خلک چې د خپل قوم خدمت هم نشي کولی. نو چې څوک د قوم خدمت په زړه کې جذبه لري نو انشاءالله تعالی هغې ته به چې دی پوره موقع به ورته میلاویږي چې د خپلو قومونو د خپلې حلقې خدمت وکړي. نو زما خو په دې باندې چې دی څه اعتراض نشته دی. عثمان خیل زما رور دی، زه کو ترکاڼی مې مخ عثمان خیل زما رور دی، مامون زما رور دی، چارمنګ زما رور دی، زه د هغو رور یم، هغوی زمونږ بچي دي، موږ د هغو بچي یو. نو دا تفریق پیدا کول او د قومیتونو باندې خبرې کول او یا د لساني بنیادونو باندې چې دی د تقسیمول او چې یا ګنې مطلب د ده سره دا زما قوم دا دی، موږ ټول باجوړي یو. کو هغه خوا د عثمان خیل دی، کو د غر شموزي عثمان خیل دی، خوا کو د شموزو عثمان خیل دی، خوا کو هغه د سلارزي کې چې دی ترکاڼی آباد دی، خوا کو په ماموندو کې ترکاڼی آباد دی، خوا کو په چارمنګ کې ترکاڼی آباد دی. موږ ټول یو باجوړي رو نه یو. دا صرف چې دی د حلقه بندیانې د دې دپاره شوي چې موږ له 3 سیټ راکړی شي. او چې اوس دا څوک خلک کو پې وایي چې احتجاج پې کوو، دا پې کوو، دا پې کوو، دا د دې دا غرض دی چې بس د حلقې زموږ نه لاړې شي. موږ ته خو صرف د حلقه چې دی 17,000 کسانو په آبادۍ باندې چې دی موږ له د کور هم نه راکړلی شول او موږ له 3 حلقه راکړه. نو زه وایم چې په دې کې څومره دیو پیچیدګي پیدا کوي نو دا خبره به نور هم کړکېچنه کړي او زموږ نه به چې دی د حلقه به هم رانه واخلي. کوم چې دی یو ناانصافي زه ګڼم.